بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستانو ملګرو ټول بخیر. امید لرم نن زموږ موضوع چې کومه ده هغه ده د پاکستان جهاز د تباه کېدو په باره کې. زما ټول ملګرو ته دا ریکوست دی چې چا زما چینل نه دی سبسکرایب کړی نو پلیز ضرور سبسکرایب کړئ او بل آیکن بټن ضرور پریس کړئ ځکه چې تاسو زما نوی نوی ویډیوز ملاویږي. نو دوستانو ملګرو په اولنی نمبر چې کوم راځي هغه دی 25 اگست 1970 کې پی آی F-27 جهاز اسلام آباد نه روان شو او دا توپان د وجې تباه شو. په دې حادثه کې ټوټل 30 کسان مړه شوه. په دویم نمبر چې کم جهاز راځي هغه دی 17 اگست 1988 کې کم چې د صدر ضیاء الحق سره دا حادثه رامخې ته شوه. 17 اگست 1988 باندې د پاکستان د تاریخ ډېره بدترینه حادثه مخې ته راغله کله چې د پاک آرمی C-130 جهاز د بهاولپور نږدې پرېوتو او تباه شو. په دې واقعیه کې په هغه وخت کې پاکستانی صدر ضیاء الحق او پاکستانی جنرال او د امریکا په پاکستان کې موجود امبیسیډر هم مړه شوه. په دې حادثه کې ټوټل 31 کسان مړه شوه. د دې حادثې وجه دهشتګردي ښودل کېږي او دا خبره کېږي چې په دې جهاز کې بوم وو او د بوم د بلاست د وجې دا جهاز تباه شو. دویم نمبر ملګرو زموږ سره راځي جولای 2006 ملتان کې د حادثې په باره کې انفارمیشن تاسو ته درکوم. 10 جولای 2006 کې د پاکستان پوکر جهاز د ملتان نه لاهور د تللو دپاره چې څنګه روان شو نو دا جهاز یې په هوا کې تباه کو او په دې کې ټوټل 45 کسان مړه شوه. په څلورم نمبر چې موږ سره کومه حادثه مخې ته راغلې وه هغه 7 دسمبر 2016 کې پاکستانی تاریخ یو بله افسوسناکه واقعه مخې ته راغله. دا حادثه د پی آی اے جهاز PK-661 د جهاز کله چې دی چترال نه اسلام آباد ته روان وو دا حادثه حویلیا مقام سره مخې ته راغله. د دې حادثې وجه دا ښودل کېږي چې د دې جهاز انجن خراب شوی وو او په دې حادثه کې 48 کسان مړه شوه. په دې حادثه کې پاکستان مشهور آرټسټ او مذهبي سکالر جنید جمشید صاحب او دا دوی کور والا هم شامل وو. امید لرم ملګرو تاسو به دا ویډیو ډیره خوښه کړي. چا زما چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز ضرور سبسکرایب کړئ او بل آیکن بټن ضرور پریس کړئ ځکه چې تاسو ته زما نور انفارمیټیو ویډیوز ملاویږي. والسلام.